تاریخ هم جوړ شي. غزاله جاوید چې یو ډیر جادوګر خلک غغو د سندرو د ګلبن یو خارو هغه دلته قتل شو، هغه وجل شو، دغه سندره په مریخ پکې خو د شونه به دغه کلیزه و په دې ورسته یو کې نو پاغه باندې مې نظم لیکلې د غزاله جاوید د قبر تصویر مې سر ور کړی دغه تصویر دغه نظم نوم دی په مرګ مېن د قندهار د پیغلې چغه تر خیبر راغله د قندهار د پیغلې چغه تر خیبر راغله زمونږ چې ځوان راځي راځي زب سرتور یم دا غټي غټي رڼي اوخ کې دا سبق را کوي دا غټي غټي رڼي اوخ کې دا سبق را کوي چې می افغان راځي راځي زب سرتور یم. بسم الله الرحمن الرحیم. مینوالو کتونکو السلام علیکم. د ادبی پیج نستا سرور ساسو ملګری انزمام خان یو واری بیا د یوې نوې مرکې سره راغلی و. بالکل پېښور یونیورسټۍ کې ناست یو، را سره ډېر درونو خوږ انسان به دې مرکه کې ناستې کوي چې هیڅ د تعارف محتاج نه دی. د روان غزل یو نوی رنګ او ژوندۍ اواز د اف ام د دنیا یو شاهکار شخصیت درونو پښتون انسان خوږ افسر افغان سه په پروګرام کې را سره ناستې کوي. د ادبی ګلونو دا پروګرام نن هم تر دې خواله راوړې دي نو بالکل مینوالو ډیر وخت مناخلم راځي چې په پروګرام کې ورته په شریکه هرکلی وایو. افسر افغان صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام انزمام صاحب. ستاسو د ادبی ګلونو د دغه خبرونې ستاسو د ټولو همکارانو ستاسو چکم کیمرامین دی او بیا په تیر ارمان باچا ما ته دغه رنگونه ښکارېده په دغه ټوله وینا کې دغه ډیر زیاته مننه کوم او استاد غ کار د زیارت ډیر په درنسترګ باندې ګورم نور تو اندر ته غواړم روانو سی خوشاله اوس ډیر مننه کوم افغان سیب چې پروګرام کې موږ لمینوال لم وخت ورکو یو جهان مننه په پروګرام کې بدنه ته بوسونه کلامونه هم او روخو ژوند مو څنګه تیری ژوندون خو ډیر خپل روان دی او اکثر خلکو ته دا وایم چې دا چې په دوه قدمه ستړی ته خدای زده چې څه فکرونه وړی ته او ما زکه وژنه چې زه ژوند کوم تا به څوک سمړ کی چې مړی ته نو زه په ژوند باندې یقین ساتم او زه ژوند ته د اباسین صاحب هغه شعر دی چې ژوند ته د کوهکن په نظر ګورم سز رستړی کار دی خو بس خوښ مې دی ژوند بې شکه چې د سختو پختو د خنډو خار د سیلۍ ګلۍ د طوفان باران یو دویم نوم دی او چا چې د ژوند دغه مبارزه سر کړه کنه هغه په خپل یو لوی کار دی او ملګري رانه تپوسو کوي چې نن سبا څه کې ما ژوند کومه هسې په خندا شوې څه مطلب ژوند کې هغه وایي چې څه کار روزګار کنه ما ورته چې ولې تا ته د ژوند اسان کار ښکاري دا ژوند په خپله کول چې دي کنه په دې ماحول کې دا هم یو ډېره لویه مبارزه ده. شکر دی ډېر ښکلی ژوند روان دی او د ژوند د ښکلا بنیادي وجه هم زیمه چې زما د نننۍ ښکلا چې دی هغه زه پاشمه په چاپیرچل کې او زما خلکو ته خواست هم دی چې د ژوند اډانه به د بل په اوږو باندې نه سوروي ژوند به په خپله ښایسته کوي نو ژوند به بیا ښکلی نو ژوند ډېر ښکلی روان دی ښه ته خوشحاله یم ښه مطمئن یم خوشحاله اوسئ ډیره ښه ده. افغان سه پروګرام کې خو به ګپې شپې لګي خو شروعات کې را سره خپل یو کلام شریک کړئ ډیر بخښئ نو بیخي تپ تخیږي او تازه تازه کلام دی صدر غریبی ده شریکه وای خو دا اکثر اباسین سه وای کنه او دا کلام داسې دی چې دا مې د سوشل میډیا دی ملګرو سره یا کم ادبی پیج یا خبرونه کې نه دی شریک کړي نو دا مې په تاسو باندې پرزو دی. مطلب دی چې په هغه لیونۍ پسې ګودره جاړم په هغه لیونۍ پسې ګودره جاړم رامس شا مړه بس کا مازیګره جاړم او انزمام صاحب شعر دی چې روانې کوچۍ سترګو کې پیغام د مینې درکو روانې کوچۍ سترګو کې پیغام د مینې درکو چورلک وهه ګډېږا بختوره جاړم او بیا پکې شعر دی چې یو سکانې غرسنۍ درنه خندا واغستوي یو سکانې غرسنۍ درنه خندا واغستوي همت وکړه سړی شه زورهوره جاړم یو سکانې غرسنۍ درنه خندا واغستوي همت وکړه سړی شه زورهوره جاړم او کابل بلتا څنګه خونړی لیوان جدا کی کابل بلتا څنګه خونړی لیوان جدا کی یو سو ژوند خوخی شته دی په خبره جاړم کابل بلتا څنګه خونړی لیوان جدا کی یو سو ژوند خوخی شته دی په خبره جاړم او شعر دی په کینځمان سه چې زیلو کې ساتل بده چنجی د خود غرضی چې زیلو کې ساتل بده چنجی د خود غرضی راو چورل را غړز وه نختره جاړم او به شعر دی چې دیدن غواړي وطن جاړي ګلويش دی یاد شوی دیدن غواړي وطن جاړي ګلويش دی یاد شوی دا هر څه به خدای در کی افسره جاړم او بیا پکې مقصد چې
نتکی جاڑی چار گل غواڑی امیل پسی خفای نتکی جاڑی چار گل غواڑی امیل پسی خفای افغان دی لا ژوندے دے دزر سرا جاڑم ډیر مننه افغان صاحب یقینا مینوال به ته هم خوند غسې مونږ ته هم خوند واغستو پروګرام کې به نسته تپوسونه هم کو په خپل د وی سفر باندې په کوم سینه په کې می ډیر کار کړی تاسو دا هم مینوال سره لک شریک اسې خو زه نظم هم لیکم زه نثر هم لیکم په نظم کې بیا زه غزل سره ډیر مینه لرم بیا زه رباعی هم لیکم قطعه هم لیکم خو زیاته تبازمایي ما کړې ده په غزل کې او ردی تر څنګه واقعیاتی نظمونه ازه چونکی یو صحافی م په بنیادی توګه باندې نو چې په چاپرچل کې کومه بده پیخه یا کومه خ پیخه سوم په نظر باندې راشي نو هغه زه د لفظونو په شکل کې د ادب د لارې په غو باندې نظمونه لیکم او دا مې ډیر زیات مشهوروم دي چې کلم سو واقعیا شوی ده نو خامخابه ما په غو باندې یو نظم لیکلی نو نظم هم لیکم غزل هم لیکم قطعه هم لیکم دغه سنفونو کې تبازمه کوم افسانو باندې مې یو کوشش کړی دی او تکل مې هم ډیر خوښي ځکه چې په تکل کې هم د ټولنې عکاسي وي نو په غو تبازمه کوم کار روان دی ډیره خدا افغان صاحب تپوس بدل بل هم کو کچری تاسو شاعر نه وای نو سب وای بیا کوم پیل د تاسو تلای دا یو ډیره داسې خوندور غندې پښتنه دا زه ډیر خلک را سره مرکه کې خدا ماړم بیزل و دا پښتنه نو دی وژن به دی جواب هم زلک سوچ په کوم کنه چې داسې مهمه پښتنه که زه شاعر نه وای او ادیب نه وای یا دغه د زیبا هنرونه چې دې سره تړلې نه وای نو زه دا فکر کومه چې بیا به زه افسر ومه خو افغان به نومه او زه به بیا په ژوند کې داسې متحرک نه ومه زه به بیا هغه په مړو غوندې شمېر ومه ځکه چې چېرته لونه حل اشر په کلي کې به په یو پټي کې مې کار کو یا به مې څه قصې کولې خو رښتیا خبره ده چې دا مورنۍ ژبه ده دا ادب دی دا شعر دی او دا صحافتي خدمات دي چې هغې زه اوځله وله موضع افسر افغان کړم ګنې تاسو ټیک وایې د شانګلې په سټ ګل آباد لیلوڼۍ کې یو افسر خو به هیڅ هم نه وو اگر چې زه اکثر خلکو ته یم چې زه پیدایشي افسر یم خو که دې افسر پسې افغان نه وای تړلی شوی نو له دې افسر به څه معنا نه وه نو که زه شاعر او ادیب او یا د شعر سره مې علاقه نه وای نو کیدای شي چې زه به هیڅ هم نه وای او زه یو عام انسان وای چېرته په کلي کې یو بابو یا یو کلرک وای یا یو استاد وای چېرته خو دا شعر دی چې هغې ما له یو ښکلا راکړه او زما په ژوند کې نور رنګونه وپاسل ښه سوچ دی افغان صاحب تاسو لمینوال سره ظاهر کی لخپل جب نه تعلیم مو سمره ما ماسترز یو په جرنالیزم کې کړی دی جرنالیزم اند ماس کمیونیکیشن کې مې ته چې درسنه اوس دکړې وای دویم ماسترز یاد شپاړسم کم سند چې دغه ما په پښتو کې اغستې دی او دغه سیمه به نورم وړي وړي ډیپلومې کړی دی ډیولاپمنت جرنالیزم ورته وای یا نو ټریننګ شو دغه زما رسمي تعلیم دی او به بس دنیا کې ګرځېدلی تاسو غندې ملګرو نه نور خلکو نه مزد کړی کړی دي او هغه ایکسپوجر یا هغه ایکسپیرینس هم زما د ژوند په تعلیم یا په زده کړه کې راځي ډیر مننه افغان صاحب په پروګرام کې برا سره خپل کلامونه شریکوي باچا صاحب د ترنم غوښتنه هم کړې د ترنم برا سره هم شریکوي خو دا غي نه مخ کې کوي نظم هم را سره ده دا له کو ډیر به ها نظم خو بل سوي چې هغه به زده موبایل نه وېما او دا غي سره به زه به هغه پورا واقعي هم وي مشه دا نظم ما په سلی کړی دی او څنګه او مخکې له دې نه چې زه دا نظم راوړو مانو زه به دی سره سره داسې کوم چې په ترنم کې به در سره څه شریک کمه او بیا به نظم لرا شو صحیح ده ز پخپل گاون کې رور تا څنګه نر شم ز پخپل گاون کې رور تا څنګه نر شم ز د خور په وجلو ولې زور ور شم ز د خور په وجلو ولې زور ور شم تاپ دې رشتہ کې هیڅ پرې خو دین دې تاپ دې رشتہ کې هیڅ پرې خو دین دې زنو س بان پیدا کما چې در شم زنو س بان پیدا کما چې در شم زد خور پا وجلو ولی زور ور شم
بیا جهاد جهاد ناری دی باجور کی بیا جهاد جهاد ناری دی باجور کی اس بیا پختون پختون لخکر لخکر شم اس بیا پختون پختون لخکر لخکر شم زد خور پا وجلو ولی زور ور شم کی کر خوی شابن و خار زرغن کا کی کر خوی شابن و خار زرغن کا ز گل وشم ز بهم د گل کر شم ز د خور پا وجلو ولی زور ور شم سر تر پایا چه د تور سامراج غلام ده سر تر پایا چه د تور سامراج غلام ده زپ دے نظام کے سرنگ افسر شم زد خور پا وجلو ولے زور ور شم زپ خپل گاون کے رور تا سنگ نر شم زد خور پا وجلو ولے زور ور شم ډیرا مننه کوم یو تاسو نظم غوښتنه کړې وه نظم ملي کلی دی د هغې سرخط دی په مرګ مینو خلکو د دې نظم څنګه چې ما ته وی زه واقعیتي نظمونه لیکمه زیاتره او نور هم چې کوم د تاریخ سره یا د کلتور سره یا د خاورې د ولس د سیاست سره تړلی هغه هم لیکمه خو واقعیتي نظم چونکې ما ته وی هغه صحافتي رنګ پکې ښکاري که نه نو هغه واقعیت ډاکومنټ هم شي هغه د تاریخ حصه جوړه شي غزاله جاوید چې یو ډیر جادوګر ښکلی غږ و د سندرو د ګلبڼ یوه خارو وه هغه دلته قتل شو هغه ووژلی شو د هغې د سندرې په مرۍ خپه کېښوده شو نو بیا د هغې کلیزه وه په دې وروستیو کې نو په هغې باندې مې یو نظم لیکلی دی د غزاله جاوید د قبر تصویر مې ورسره ورکړی دی او د هغې تصویر د هغه نظم نوم دی په مرګ مینو خلکو زما سندره مړه ده زما وجود زخمی دی زما څانګونه مات دي زما کوتره مړه ده زما آواز ټپ شوی زما سازونه سوی دا د دهشت رویې دا سختدریز افکار دا د دهشت رویې دا سختدریز افکار دا د مرګونو لوبې دا د فتوو چالونه دا د نصاب سوغات دي دا د مرګونو لوبې دا د فتوو چالونه دا د نصاب سوغات دي دا د استاز په غاړه دا د ملا کارنامې دا د ریاست جبر دی دا د انسان په ضد دي د حیوانانو کار دی بیانیه بدلوو دا رویه بدلوو په مرګ مینو خلکو قسم دی ژوند ښکلی دی په مرګ مینو خلکو قسم دی ژوند ښکلی دی ډیر ښه ډیره مننه هم کوو افغان صاحب په پروګرام کې هم را سره خوندور کلامونه شریک کړه او دومره ښه نظم په ښه سبق سره ډیره مننه هم کوو افغان صاحب پروګرام اخیره کې مینهوالو لهڅه پیغام ورکول غواړي څو شعرونه نو بالکل ارشاد مینهوالو مینان چې دي هغو ته به پیغام هم ورکوم او یو دوه شعرونه در سره شریکومه شعرونه زما ډېر خوښ دي دا هم تازه دي یو څو ځای کې مې ویلي دي تاسو سره دې هم شریک شي لکه سپین غر چې د ځمکې نه اوچت دی لکه سپین غر چې د ځمکې نه اوچت دی په پښتون فطرت کې دومره شرافت دی او د انکار د جرأت هم بلها مزه وي د انکار د جرأت هم بلها مزه وي مسلسل اقرار والله چې عزیت دی زما پیغام به هم زما دا شعر شي چې لکه سپین غر چې د ځمکې نه اوچت دی دا تشبیه ده چې موږ پښتانه باید دومره په خپل اقدارو کې په خپلو روایاتو کې اوچتوالی ولرو چې موږ نه څه غورځېدلی کار ونه شي داسې پوچ کار رانه ونه شي چې هغه زما قام زما کلتور زما تاریخ زما حجره زما جومات بدنامی موږ دې مستقل مزاج او په موږ کې دې کنسیسټنسي وي په موږ کې دې یو درنوالی وي او دویمه خبره دا ده چې ټولو پښتنو ځوانانو پیغلو ته مې خواست دی چې ژوند په خودداری وکوي په ایمانداری وکوي او ستاسو چې کومه دنده خودي ده هغه درنه قتل نشي او په دغه شعر کې دا ما رانغښتلی دي چې د انکار د جرأت هم بلها مزه وي مسلسل اقرار والله چې عزیت دی
کله کله انکاروم کوي چې کله تاسو ایکسپلایټ کیږي ظلم زیاته جبر در سره کیږي په هغه ځکه کلک انکار کوي نه غودريږي د ظلم او د جبر خلاف او که هر چاته تاسو وایي چې جی خاور ټیک دا نو زما په خیال دا اذیت ته دا ذلت ته خپل ځان ته خپل وجود ته خپل روح ته نو په خپل خبره باندې په نره ودری دو کانفیډنس کمیټمنت ډیوشن او خپل خودی چې دا غزان سره مخ کې وړو دغه زما پیغام دی به ژوند ډیر ښکلی کیږي به د ژوند معنی چې دی نو هغه نورې را برسېره کیږي جی ډیره مننه هم کوو افغان صاحب چې پروګرام کې مرا سره شرکت وکړو بیا به هم مینهوالو راځو نو بالکل د نو مرکو دپاره زموږ پیج لایک کړئ تر بلې مرکې پورې خپل لور انضمام ما سره کیمرامین اختشام خان لور کې اجازه د لوی الله په امان